ستړی مشه، زه وکیل خان یم. دا د ډیوه ریډیو د ټولنیزو رسانو اونیزه خپرونه د ډیوه ستوري خپرونه ده. دا خپرونه تاسو د هرې جمعې پر ورځ د ډیوه ریډیو د فیسبوک د لارې کتلی شئ. دا وخت یې نننۍ خپرونه کې زموږ میلمه دی د پښتو ژبې وتلی هنرمند، فنکار، ډایرکټر اسماعیل شاهد صاحب. هغوی سره به خبرې اترې کوو د هغوی فن، د هغوی شخصي ژوند په اړه باندې. اسماعیل شاهد صاحب، په خیر راغلی. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. څنګه حال دی وکیل خانه؟ روغ جوړ ټیک ټاک ښه؟ خیر خیریت دی، بالکل ستاسو خیر هم د الله تعالی نه غواړو. اسماعیل شاهد صاحب، ډېر خدمات دي ستاسو د پښتو د ژبې دپاره، د پښتنو دپاره. تل هم د پاکستان په سرکاري ټلویزیونونو، د پاکستان په شخصي ټلویزیونونو او ریډیوګانو باندې پښتانه خوشحاله کړي دي، خندولي هم دي. خو زه به لومبنۍ پوښتنه دا لرم ستاسو نه چې پخپله په کوم حال کې؟ شکر الحمدلله، بالکل A1، بالکل ټیک ټاک. تر اوسه پورې مطلب دا دی چې څنګه ته ښکارم. ښه راته ښکارې اسماعیل شاهد صاحب، ډېر ښه راته ښکارې. خو دا پوښتنه مې په دې خاطر وکړله چې پښتانه هنرمندان ټول عمر خپل ژوند د پښتنو خدمت ته، د پښتنو خوشحالولو ته، هغې ته یې وقف کړي وي. خو پوښتنه په دې خاطر وه چې آیا پښتنو هنرمندانو ته هم د هغوی حق هغه شانتې میلاویږي څنګه چې د نړۍ په نورو برخو کې وي؟ ډېره شکر الحمدلله، د الله کرم دی، د الله فضل دی. دوی ته دی الله زموږ اړو اجت نه راولي. بس زما خود عوامو سره تعلق دی. بس خو چې د عوامو تر څو پورې مینه ده، تر څو پورې عوام خوښوي، بس د عوامو تابعدار یم. باقي دوی ته د الله محتاجه کوي نه، او محتاجي ښه شی نه دی. زه به دا ویم چې ستاسو خوښ یم، نو زما خیال چې د ټولې دنیا به خوښ یم، ځکه چې تاسو په دا ټوله دنیا کې مطلب دا دی چې دا فیلډ کوم ستاسو دی، دا کم لکه په کم شو بیس کې تاسو یې، نو امید لرم چې ستاسو خوښ یم، نو د ټولې دنیا به خوښ یم. بالکل د ټولو پښتنو خوښ اسماعیل شاهد صاحب. او 23 کاله مې استادي کړې، 40,000 تاڼې مې وګورې، او 22 کاله مې ذاتو کړې، او 40 تاڼې مې خګولي. زه ګورې مجرم د پوندو نه پیژنم. مجرم د پوندو نه پیژنې. دغې ته راځو، تاسو نه نور هم ستاسو چې کوم کردارونه دي په ډرامو کې که نه، هغه به تاسو راته وخت په وخت وایئ، کاغذونه زما غوږونه کاغذونه، هغه هم راته یاد دي، هر څه یاد دي. ستاسو د مینوالو لپاره بیا ستاسو نه پوښتمه، خو اوله نه چې کومې بنیادي پوښتنې کول غواړم هغه دا چې د نړۍ په نورو برخو کې که وکتلی شي هنرمندان، فنکاران په دې باندې ډاکومنټرۍ جوړېږي، دستاویزاتي دستاویزي فلمونه پرې جوړېږي، د هغوی چې د ژوند کومې طریقې ښودلې کېږي. خو د بده مرغه د پښتنو په سیمه باندې پښتانه هنرمندان د دغه رقم د سهولتونو نه، هغې نه محرومه دي. لنډ مثال که موږ واخلو د ګلبالي، د مراد، څوک چې په ډېر بد حال کې اخري ورځې شپې د هغې ډېرې خرابې وي که مالي لحاظ سره، نو داسې حالاتو کې تاسو د حکومت نه څه تمه لرئ؟ هنرمندان په خپلو کې د یو بل دپاره څه کوي؟ کوم تنظیم هم شته داسې خبره؟ ګوره جي، زه تاسو ته یو خبر وکړم. ما خو تاسو ته ختمه کړه چې کمال په خپل ځان کې دی. دې کې څه قصور زمونږ هم دی، لکه دا بد حال چې د فنکارانو باندې راشي، نو دې کې څه قصور زمونږ ځکه دی چې زه یو 10 روپۍ پیدا کړم، نو زه د دا سوچم وکړم چې د 10 روپو کې زه 1 روپۍ خو ځان له د مخکې د ژوند دپاره چېرته سنباله کړم چې آیا داسې ورځې به په ما هم راځي چې سبا لکه زه د فنکارانو ته ګورم څوک په فوټپات باندې مري، څوک چې دی نو مطلب لکه خیر وغواړي چې یاره زمونږ درک نه لګي، دا چل دی هغه چل دی، دا به څه کېږي او دا به څه نه کېږي. نو چې تا د مخکې نه په خپله د خپل ځان بندوبست کړی، یو خو د الله د طرفه نه ده چې د الله د طرفه صحیح هغه خو کېدی شي چې ما څه کړي دي یا مې څه بچو له څه جوړ کړي دي، او زما اخري لکه څه ټایم چې انسان مړ شي او د هغه اخره کې دی خراب او برباد شي، نو هغې کې به زما ګناه ځکه نه چې ما خو د بچو د فرار څه کړي. خو که چرې زه مړ شوم او زما ملی څه ونه شو، زما بچي به صرف ګناهګار. خو زه دا ویل غواړم فنکارانو وروڼو ته هم دا ویل غواړم چې ګورئ اوس هم څه تلي راغلي نه دي، مطلب چې 2 پیسې هم لاس ته راشي، نو سوچ پکې دا کوئ چې آیا مطلب دا دی چې دا د مرګ خو د انسان پته نه لګي، بالکل پته نه لګي چې انسان کله مري. خو دا دې سوچ کوي چې زه دا 10 روپۍ وګټم، 15 روپۍ وګټم، په دې کې زه روپۍ اتانې ځان دپاره د مخکې ژوند دپاره چې مخکې به داسې حل بیا په مونږ راځي نو چې پرتې وي، ته به خپل کوشش کوي. باقي د الله د طرفه ده چې الله تا سره څه کوي، د الله د طرفه ده، خو خپله به ډېر کوشش کوي. نو زه خو خپل ځانې لکه خپل ځان هم ګناهګار ګڼم چې دې کې زمونږ قصور هم دی.
ګلوالي غریب چې یو نو هغه ټیک ده چې ډېر غریب وو خو مله څه غلطیانې څه داسې د فنکار نه وشي چې اخري انجام به خرابي او موږ څوک په حکومت باندې یو شی ولړی کو چې بد حکومت ته وګوره د موږ خیال نه ساتي نو حکومت ته ستا خیال هم ساتي بلکې د حکومت سره زموږ سویمه ده حکومت دې بس په خپل سوچ چوکي او دا نه ده چې زما سره 2 پیسې شته مال به حکومت بد پیسې نه راکړي مال به هم راکړي د فنکار هم ځکه چې دا فندونه چې کم دي دا صرف او صرف د فنکار د پاره دي نو دا پکار چې فنکار ته ملو شي دې کې مونږه خبره بیدار اول چې نه کنه دا فنکار چې دین او دا مالدار دی او د حق نه کې نه دا فند دی د فنکارانو د پاره دا به ته فنکار لور کوي خو دې کې کاغه عرب پتی دی او کرب پتی دی بیا دا فنکار خوخه ده چې هغه پیسې ته هغه فنکار لور کې دی چې دی بل فنکار لور کې دا د خوخه ده خو حق د هر فنکار دی که غریب دی که مالدار دی فنکار دی نو دا مطلب له د فنکار حق کلچر تاسو وایئ چې فنکار یو د هنرمند حق هنرمند ته ورکول پکار دی او په دې کې د هنرمند له هم دا سوچ کول پکار دی چې ژوند کې سخت هم راځي کړه هم راځي خو بل پوښتنه دا ده چې آیا یو فنکار یو اداکار یا یو هنرمند که په ډرامه کې کار کوي که په فلم کې کار کوي هغه ته دومره پیسې ملاویږي چې هغه پکې د خپل سخت ورځې لپاره هم پیسې بچ کولی شي کور چې ما تاسو ته سو ویلې زه خپل ځاني ملې زما کور کې ښه ښایسته بیډ دی ډېر مزیدار خو زه په ځمکه وده کېږم زه په ځمکه پروت یم دا خو ما درته څه ویلې که اوس ما 10 روپو نه تا ته خبره سټارټ کړه په هغه 10 روپو کې زه به اتانیز ږدم زه به یم چې دا اتانې مطلب دا اتانې نو زه په دې دا 10 لوډ به تقریبا کم از کم څه یو اتلس نه نو په 10 ورځو کې خو دغه 10 لوډ زما جوړېږي نو زه دا وایم چې مطلب د فنکار د برداشت وچو کی اوس یو ځای کې به ملې ته 10,000 ملېږي یو ځای کې به تا ته 10,000 ملو شي یو به داسې ځای راشي هلته به 50,000 والي لک به والي دا خو مطلب دی چې پروګرامونو پورې دی چې کوم پروګرام د های لیول دی هغې کې به تا ته زیاتې ملو شي کوم چې لږ د لو لیول دی د کم لیول پروګرام دی ظاهره هغې کې به تا ته لږې پیسې ملو شي خو دا دی چې دې کې لږ غونتې بچت لږ غونتې ملې زه چې یو روټۍ خورم نیمه به وخورم ځکه چې زما بنیاد کمزوری دی صحیح زه به اول چې دی خپل هغه بنیاد به چې دی هغه به زه ډکوم نو هله به کار کېږي نو دا به څنګه ډکېږي دا به زه لږ غونتې ځان باندې تکلیف تېروم لږ غونتې تکلیف به تېروم کور والا ته به دا زما خواست دی چې ګورئ تاسو ملې فضول خرچي مه کوئ دا مه کوئ هغه مه کوئ زه ډېره په سخته باندې ګټم نو امید لرم په سخته ګټم چې دا زما کار خو ډېر سخت کار دی دا څه ګپ خو نه دی ته یو سړي ته راشه دوه سړو مخکې خو ته یو دوه خبرې وکړه چې هغې ته پته ولګي مونږ خو خلک دا یادوي بس سمه دنیا فتح کړې ده او والله بس همداسې پې پیسې راورېږي ته راشه دا یو فن دی زما غوندې سړی به چې کوم 10 روپۍ خو شارق خان به 1 کروڑ دي زما غوندې سړی به چې دی 15 روپۍ علي خو هلته امیتابھ بچن به چې کوم دی نو 15 کروڑ علي نو مونږ به مطلب دی دغه کروڑونو روپو پسې نه ځو مونږ به خپل 10 روپو پسې ځو مونږ به خپل 10 روپو کې هم د خپل ځان خیال ساتو خپل بچت به پکې کوو باقي د الله د طرفه ده چې په هغه باندې اوس مصیبتونه راځي مطلب بیماریانې راځي یا نور داسې تکلیفونه راځي دا د الله د طرفه خو خپل خو لږ سوچ پکار دی که نه ایکټر ته هم پکار دی مونږ بس په ګورنمنټ ورونیسو چې تا دا کړي تا هغه کړي د اوس ګلبالي دپاره ما د ګورنمنټ نه ما خپله جي کلچر ډپارټمنټ ته مې خواستونه کړي دي مینتو مې خپلو یارانو دوستانو ته ما د خپلو یارانو دوستانو نه د هغه دپاره کم از کم تقریبا 12-14 لک روپۍ پیدا کړي هم د خپلو یارانو نه دوستانو نه دې حده پورې جی تاسو وایئ چې ستاسو دا خبره باندې ورسېدو فکر کوم چې د نور هنرمندان هم ستاسو دا خبرې به اوري او ګوري نو هغوی هم په دې باندې راځو دې خبرې ته اسماعیل شاهد صاحب تاسو یو لوی نوم یې که وکتې شي د پښتو د ډرامو د پښتو د سټیج ډرامو د دغې نه که شروع کېږي نو ستاسو نوم که پکې نه وي وانخلي څوک نو هغه خبره به نیمګړې زه به دا ووایم او بیا که اوس وروستو لړ شو د پاکستان چې کوم سرکاري ټلویزیون دی پي ټي وي په هغې باندې به چې کومې ستاسو ډرامې راتللې هغه ډرامو ته که اوس وګورو او د نن ورځې ډرامو ته وګورو نو ډېر په لاندې راغلي دي داسې ویل کېږي پوهان داسې وایي تاسو د دې څه علت ګڼئ څه وجوهات بالکل زه تاسو ته یو خبره چې کوم چې اوس خو خیر لږ دا میډیا لږ ډېره زیاته تیزه شوه اوس هغه دور هم لاړو چې کوم دور و او به یو ټلویزیون ته موږ ناست وو اوس خو چې ملې ټلویزیون ولګېد خیر سره دومره چینلې دي که نه چې کومه ډرامه دې لګولي په یو چینل
نو ته چې واپس راځي هغه ډرامه یې ختمي. اوس کار ډیر زیات سپیډ کې شو، ډیر زیات سپیډ کې به کار کوي. زه خپل ډرامه چې د شپږو ورځو کې جوړه کم، زما ټیلی فلمونه دي او زه شپږو ورځو کې ما هغه ډرامه ختمه کړي او ان شاء الله تعالی زما ډرامه به هغه ډرامه چې ډیر تاسو کوم خبرو کې چې لکه ډیر مطلب لکه هغه ډرامې ډیر ښه دانه دي خې زه به منم ځکه چې هغه ډرامو د پاره به تقریبا مونږه کم از کم لساتوره د خو مونږ ریسل کولو لساتوره د ریسل ته بناتو د شپه ورځ بم په ځان کړي و سکرپټ به راترو او سکرپټ سره به ود شو او بیا هم راټوب کوم مله د شپې به 3:30 بجې راټوب بم شروع بچو او اوس چې کوم دی به ډایرک خبري راشه د مکالمه شابه وای اله شابه مله شغله نور پریوزي اله خلک راغه اله دی خوښه اله خوښه او په دې باوجود په دومره سختو کې مونږ بیا هم داسې ډرامې جوړو زه به خپل ځان خبره کوم د نورو خبره نه کوم هغه چې رنګ ډرامې دي هغه مله تاسو ته پته ده تاسو ته علم نه چې هغه ډرامو کې زما ډرامو کې څه فرق دی بالکل زما ډرامو کې ان شاء الله تعالی دا فرق چې خپل بچو سره به ګوري بچي به درناتي خور مور لور بابا کاکا ماما یو ځای بناسي هغه ډرامو به ګوري ټول به یو ځای ګوري اسماعیل شاه صاحب یو ځای بچو سره او ډرامه وای هم دې ته چې هغه ته بچو سره وګوري صحیح ډرامه وای هم دې ته چې خپل کورنۍ سره خپل ماشومان سره په شریکه باندې تاسو لپاره په فیسبوک باندې هم یو شمیر پیغامونه را روان دي پوښتنې نه خلک کوي اوریدونکو زموږ د ډیو ریډیو چې کوم اوریدونکو لیدونکو دي هغه هم د یو شمیر پوښتنې کوي خو کیسه زه خبره دي چې دا کول غواړم چې تاسو وایي چې کوم حالات دي حالاتو ذکر کول غواړم پښتون هنرمند پښتون آرټیست هغه څومره په ازادۍ سره کار کولی شي کوم خطرات کوم مشکلات کوم پکې وي تاسو غواړئ ذکر کول غواړئ بالکل زه به دا خبرو کوم چې مخکې لکه حالات لږ داسې اوس خو شکر الحمدلله رو مله حالات ښه کېږي او الله دې ښه کړي پښتون قوم چې کوم دی هغه ډېر امن پسند قوم دی ډېر امن پسند قوم دی پته نشته چې زمونږ په دې ملک کې څوک ګوتې وي خو بس چې څوک هم ګوتې خدای دې ورته نیکو هدایتو کې موږ ورته دا ووایو او دا ده چې اوس مطلب دی لکه زمونږ دا دروز به وي دماکې به وي ډوز غوبلې به وي اوس چې کوم دی لږ غونډې لکه موږ د اسوک کا سانس لیا او وی کنه لکه اوسانو اوس موږ بالکل لکه اوس دا چې شکر الحمدلله د الله کرم دی الله فضل دی الله دې نورم عمل راوي دا یک دوک چرته داسې په میاشتو نیمه کې وشي الله دې دغه دماکې دغه دې الله ختمي کړي رب العزت د خپل بي په خاطر او موږ د خپل حکمرانانو تم دا وي چې د الله خاطر کوي د پروردگار خاطر کوي موږ نه روستو ملکونه مطلب آزاد شو موږ نه روستو او هغه ملکونه زموږ د بره روان دي ولې روان دي موږ به دا وایو چې هغه خلک ملک سره مینه لري هغه خلک چې دوه پیسې پیدا کړي په خپل ملک لګي موږ د پیسې پیدا شي او زموږ د ملک پیسې چې دي هغه بار لاړ شي بار ملکونو ته لاړ شي په هغه نور ملکونه په موږ آبادو دا اخر زموږ په دې ملک کمې ده څه دي قسم دې چې داسې ملک موږ له خدای را کړی داسې ملک را الله را کړی چې زوی مسلور خو پکې موسمونه دي او بل دا دی چې دلته خلک شین بوټي پسې ګرځي او زموږ ملک دا دی چې د شنو بوټو نه داسې ډک دی چې موږ وایو خدای پاک دا دومره شنه بوټي نو د دې باوجود زموږ حکمرانان چې کوم دي الله دې ورته د نیکو هدایت وکړي داسې حکمران دی الله پاک زموږ په دې پاکستان مسلط کې رب العزت چې هغه صرف دا وایي چې دا ارس صرف او صرف الله ته پاتې دي او چې کوم حکمران دا ویل چې الله ته پاتې الله به زموږ مل سمېږي نه کچري چې میم زرما ټول زما به چې ارس را غونډوا او تختوي په بار ملکونو کې مطلب دی ځان له محلونه جوړوي او ځان له کورونو او ځان له فیکټریانو او ځان له د دنیا شي نه جوړوي نو کم از کم د خدای بدبختو نو چې خامخا پیسې موخي نو هغه پیسې اوچته کوم په خپل پاکستان کې ولګوي په خپل پاکستان کې داسې فیکټرانی جوړ کې داسې کورونه جوړ کې داسې زین جوړ کې چې زموږ د غریب خپل پاکستان کې د خپل پاکستان تاسو وایي د خپل پښتنو مهنتو کې د خپل پښتنو خدماتو کې د خپل سنجیده پښتنې ډېرې وکړې اسماعیل شاه صاحب سنجیده پښتنې ډېرې زیاتې شوې او زه یو پښتنه بله کول غواړم کومه چې سنجیده را او هغه دا چې د هغې نه پس بس تاسو راځو ستاسو چې کوم کردارونه دي په هغې باندې به خبرې اترې کوو بالکل راځئ چې یو پښتنه دا کول غواړم جی اسماعیل شاه صاحب یو پښتنه دا کول غواړم او هغه دا چې کچرې پښتون نه وي په پښتنو کې نه وي پیدا او کوم بل کام سره تعلق و نن چې په کوم مقام باندې او څومره خلک هم پیژني خلک هم عزت کوي آیا داسې به وکړه نه په مقام لوړو یاره جزو به یو خبرو کوم چې ویم چې په جنت کې هم پښتون وي چې په جنت کې هم پښتون یم دا د پښتو خپل پښتو خو زه فخر کوم
زه مزار شم د خپل پښتون زار شم د خپل د مور او پلار هغه ژبې نه قربان شم ته زار او قربان شم ته زه خو ملت په خپل پښتو باندې مړې مزه قسم یې هغه څه دغه چوي وې زه به جنت ته د پښتو سره ځم دومره مینه مې د ور سره دې ژبې نه مې خوا دې خوا کوم. صحیح. ها او اسماعیل شاهد صاحب وینه بشناس صاحب زما پیلار په ما باندې شادي نه کوي. پیلار ما باندې نه جوړې دي کی تا باندې نه جوړې دی به به باندې کی شکایت کوم چې پیلار ما باندې چپیر ورکو نه شادي شوی دا څنګه چل دی نه ما پیلار ما باندې شادي کوم زیبا شادي باندې کوم پیلار او چوب نستا بیڑی باندې چپ ما باندې شادي کو نو ما سه دنیا باندې پتا وګوا ستا بیڑی باندې چپ و چوب نه شادي باندې پریدا نه پیلار ما باندې ما شادي کوم ما باندې شادي کوم. ښه شادي لا نه شوی. بل اسماعیل شاهد صاحب هغه ګلبالي مولا دی په دې وچ سرطان درارتا وتا خو مولا خبره کنه چې دا आवाज د ته وکم پر منډه کړه ته دا چې شه کړه خدای باندې پاکتا و چې پیسې وګورې نو خارخ در باندې ولګي او به وای چې مالا پکې چې کوم نه پیسې راو چې आवाज د ته وکم نو بیا دې پاته نه لګي چې چیتا ورکی چیتا نه چیتا ګرځي ای مولا دې په دې وچ سرطان درارتا او بل بندلی ماما کردارونو خو ډیر دي. بندلی ماما هغه چوپانه به ور سره چوپانه او دا چې کله کنه ګوره ما خبره کوي کنه چې دا خبره کوم کنه او دا خبره کوم کنه ته ولې ما ور کنه دا وطن کې روانم کنه التی می سندره چاپی چی چوچا مچا کوچی چمبوچی چومچی نا کوچا بچا کوچی چمبوچی می چکوره ما چکوتا پوچی. ډیر خډیر غزما چې ډیر کردارونه تاسو کړی دی پای کې د پولیسو دنیا کې او زماله دا ګوره دا بیا دا داسې دغه چې کده اولدارو نو دا ولدا دوی شکایت مې ساتو کړو چې سلوي ختانه مې کوجی چې کوله مزیم د پوندو نه پیژن دا بیل شي بیا چې کوم دینو پکې ولې مولا حسانه ولې مولا مولا غرقا چرته ورکه ولې مولا کې پیل شو تاسو ټول ته پته ده چې زه تر هغه پورې دسخط نه کوم تر څو پورې چې زما تسلی نه شي ما کوم ټکی له زور کو تسلی لا هم دک خبره ده نو دا نام دا بیا پکې بل کردار راغو جی هغه دا کردار چې زه وکیل صاحب تاسو سره یو خبره کوم ګوره وکیل صاحب تاسو زما ډیره زیاته مینه ده کنه زه ته په خدای باندې اعتبار کوي کنه چې ما ته څنګه فرمان ویلې په دوبه کې چې وکیل ټلیفون راغلی تاسو سره خبرې کوي مل به کلی راټړو کوي ولې تاسو بل خبره کو نه ده او په ایمان د تنداري او تم فرمان تر دوبه کې او دا تاسو چې کوم سترګې جوړوي دا کول دا وازونه بدلول دا څومره آسان وي څومره ګران وي. یاره جی دا خو خیر ګران کار خو دی ګوره دا ایکټینګ چې دی نو ایکټران خو ټول دي ځکه چې دنیا خو یو سټیج دی ته وګوره دی دنیا کې ته داسې مالې باروزه او لږ بس لږ سوچ سره وګورو نه یو به یو رنګ رواني بل به بل رنګ رواني یو به یو رنګ خبره کوي بل به بل رنګ خبره کوي یو به چې سرګري بل سټایل سره به ګري بل به چې سرګري به بل سټایل سره ګري یو چې سندره وي به په بل سټایل وي بل چې سندره وي په بل سټایل وي څوک چې ګاډي ته ناځي په خپل سټایل کې رواني څوک چې مطلب د پریړه کې ناځي په خپل سټایل کې رواني دنیا چې د ملي دنیا ټول اکټران دي خو بیا چې پرفیکټ اکټر ته راځي خبره کنه به دي ته راځي دا کم دی کې چې تاسو ناستم نو دلته به پته لګي چې دا اکټر دی کنه دی اکټر خو زه به یو خبرو کوم چې خداداد صلاحیت چې کوم دا بیل شي دا چې د الله د طرف نه څه دی نه کنه نو دا بیل شي دی او دا چې ملک یو سړی ملوي چې د اکټر جوړېده غواړم او زه د کومه نو هغه لږ غونتی د کوم چې د الله دین دی او کوم چې جوړېده غواړي دې کې ډېر فرق دی خدای طرف چې کوم جی خبره کوي دې کې پښتنه دا لرم تاسو نه چې تاسو کوم ټوکی کوي کوم کامیډي کوي دا د وړوکوالي نه په طبیعت کې دا کنه دا ایډیا دا فکر
ګوره جی زه تاسو ته خبره کوم زه چې پیدا شوم کنه نو پړینګ په جړا شوم نو چې پړینګ په جړا شوم کنه دک ځکه چې زما مور او پلار هم دا چې ولادت عالم بچي بس سېکټر پیدا شو دا خبره کوم دا د بچپن ماشومتوب کې مو جړل نه چې دا اکټر دی بالکل دا اکټر دا جړا څه بل لنګي دا کنه زما جړا هم څه بي ډیزاین و هغه ولادت دی الګ کې څه چلشتا نو ګوره زه مطلب د پیدایشي زه وایم چې بس اکټر به ته مې پیدایشي اکټر او دا ما کې چې کوالټیان دي یا څه دا د برنه مطلب دا په تیار راته ملو شي وي زه ملګری قدرتي اکټر او دا تاسو ته په خپل پته لګي سوې ما په شوق خو د بچپن نو کنه ماشوموالي نو او ماشوموالي نو څومره ډرامو کې څومره فلمونو کې څومره سټیج شوګانو کې څه شمارلیم دي کنه لکه د اسمان د یره جی به شمار دي مله ما خو ډیره ډرامې کړي دومره ډرامې مې کړي دي چې والله هی کې راته حساب معلوم اردو سیریل مې کړي سیریز مې کړي دي پښتو سیریل مې کړي سیریز مې کړي دي د پښتو اسارټډ پلیز مې کړي دي دا غینه پس به مله سی ډي دنیا کې لکه فلمونه مې دول دیاله فلمونه مې کړي سټیج مې به شمار لکه ډیر بلې سټیجونه مې لکه ډیر بار ملکونو کې لکه ډیر ملکونو کې سټیج پروګرامونه هم کړي دي بل دا چې ټیلی فلمونه مې تقریبا 240 ما ټیلی فلمونه جوړ کړ 240 بلکې 240 یو سلويخ دي داسې مې جوړ کړي او خپل ډایرکشن کوم اکټر هم خپل ما بل دا چې فنکار نه صحیح کار علم او ډیر فکر سره ملې د غم شو یار وي تا خو مونږ لیونی کوم الګوره دا چې به خپل ډراما ګوره تا ته په خپل ځان په خپل ښکاری بیا به تم منی صحیح چې واقع دي سړی ما سره خواري کړي ډیر تنګيږي ما سره نو بل دا چې زمالک اصول لګ بل لګي دي زه حقیقت خبره دا الله گواه دی دین انکار نه بلکې دا فنکاران باندې گواه وي زما دې خبرې به گواهی چې زه مله د خزو کمره کې سړی نه منم نو سړی کمره کې خزې نه منم پر ځب جدا کاته زما بس چې د چا کار دی راځي بس سټ باندې درېګو کار کیږي چې کار ختم شي بل سړی نه پټې دم چې دې په صاحب سره مرګره راځي یا به دوست راځي ک سړی په څو ک خزې نه منم چې کار ختم شو زما سره لین ختم شو خو په عزت تر کوره پورې ملل ته کور گاډي وته درې کور نه کوشي په مخه دی ښه بس زما اصول زما طریقہ د نور خلکو نه اصول باندې کار کوي تاسو ویل بالکل په اصول باندې کار کوي روان په خبرو کې ویل چې پیدا شوی نو مور خپل مو چې اجړانه تاسو ته پته ولګي چې کار پیدا شو ګوره چې زه پیدا شوم نو پړینګ په جړا شوم نو چې په جړا شوم هغه ته پته ولګي چې ځوان د خیر اکټر راغو اکټر دی استاد په قرانه کې استاد په بچو کې دا چې هغه د جړا کړه کوم چې اسماعیل شاهد کړه دا بس هغه خو خیر بلې لکه جړګانو خو هغه چې ما ته وکړو نو ملایکه شوګو زما یو زوی خوش ماشاءالله کیمرامین هم دی ایډیټر هم دی پروډوسر هم دی ډایرکټر هم دی طارق شاهد او هغه خپل دغم مطلب د په چینل خپل دغه ام ټي شاهد چینل دی مطلب د په یوټیوب باندې دی ام ټي شاهد تاسو وګورئ سرچ کړئ نو اوس به د خیر سره کوشش به دا کوم چې الله کړي خیر د په څنګه د پاره ځکه چې دا اوس د سی ډي مسله لګه ځکه خراب شو چې دا یو اس بي راغی نو هغه خو ملي ککوړې خو په پیسو خرڅېدو نو اوس یو اس بي کې 15 شل فلمونه راځي نو هغه دکاندار غریب وي چې دا خو ملي غر کې دي تبا کې دي دا بس کو نو ظاهره خبره اوس کاته لاله اوس چینل طرف ته لاله ملي دغه یوټیوب ته بده دغه فیسبوک سایډونه ته بده د فیسبوک سایډونه ته بده نو اوس ان شاء الله تعالی اوس کوشش به مې دی چې اوس د دې چینل د لپاره زما ملي ټیلی فلمونه مو شروع کوم ان شاء الله لکه ګرمیم ده کنه ګرمۍ کله خوندم نه کوي نو اوس تا موسم د خیره خشي نو سٹارټ باخلم ای وی ټی خبر لکار کوم اوس یو سیریل کړي وتا ختم شو د خیره ز تا ته غل تما ته غل هغه مخ سپر هټ لاړو خو خسته مطلب له خواري مو سره کړي و کیمرامین چې کوم زنګ دماز وی طارق شاهدو بل ریا شاهدو ریا شاهد هم زما بچی غونډه راغه مطلب ډیره ښه کیمرامینی کړ ډیر مزیدار نو دا چې یو زما خپل کوشش دی چې زه مطلب مینه محبت سره کار وکم فنکار سره مینه محبت کیمرامین دی مطلب بوم اپریټر دی که څومره ټیم کې چې څومره تنانه زه ډیر مینه محبت سره کار کوم او شکر الحمدلله تر اوسه پورې د الله کرم د الله فضل ما یو ډراما چرته فلاپ شوی نه دا ټول ملې سپر هټ دي دي او تر اوسه پورې اوس کته زمانہ د ایج ته پوزګه خلک ایجونه پټې زنه پټوم I am 65 پنځوش په تو کاله ماشاءالله پنځوش په شکر الحمدلله علیکم
حالو د موسم هیرو را روان دا خبرې نه کوم او زه به تاسو یو خبرو کوم چې خبره در شپه به ته وباسي نو څو پاتې شو 32 سال زه اوس د 32 یعنی د 22 کالو ډېر وباسي په خودي باندې 22 کال او کنه شپه به وباسي بالکل نو شپه به ته وباسي نو هغه ته ودی نو هغه سره څنګه هغه عمر کې نه راځي او به مکمل منفي کې پوه شو کنه چې منفي کې ته کنه نو بیا به مل ستاسو ایج پته لګي نو 32 32.5 سال څه شي نه دي دې خو له څه زه اوس ځوان شوم اوس ځوان شوم او قدرت ته وګوره او زموږ په دې کې غواړم اسماعیل شاهد صاحب دې کې غواړم د 22 کالو خو یې دې کې غواړم چې تاسو هغه سترګې چې یو بل لړ شي بل لاندې جوړ شي په هغه سټایل کې موږ سره خبرو ګوره ما خو تاسو ویل کنه ګوره د خدای خاطر او که اوس مې د تمازغه خراب شو وکیل خانه کنه نو هغه خو ما په دې دل جوړ کړی هغه خو ما چې تبم توبه وباسي او دا کم خلک چې د سره دې بم په توبو سره بس معاف مې کړه چې تاسو باغیا منو کبات نو نه پويګم ډېر په دې خپل کردارونو کې کم کردار زیات خوخيږي کم چې تاسو کړی دي تر اوسه پورې ګوره چې کردارونه خو ټول زما ځکه خوښ دي چې ما کړی دي کنه ما خو ته ویل زما دومره مې کړی بلار چې ما نه هیرم دي ګوره اوس زما دا کم چې د بابا رول ما کړو جھوٹ کی عادت نہیں مجھے لکه په پښتو کې دا مونږ کړی نو پښتو کې نوم میم زرما بیا هډ کوارټر والا ویل چې دا ډیره ښه ډرامه ده ډیره مزیدار ډرامه ده نو دا تاسو اردو کې وکړئ نو هډ کوارټر والا حکم او بیا هغه حکم خو بیا څنګه ټال کې ځکه چې خو مله مشر د مشران ناس دیلتا نو دا بیا مونږ په اردو کې سٹارټ کو او که تاسو نه دا ډیر پاپولر پروګرام هغه کې د ما یو ډیلا کوم پښتو کې نه خو اردو کې به تم چې هغه لکه خبره د اردو راغی چې جھوٹ کی عادت نہیں مجھے چې د په هسپتال کې او بیماری او دې کې وته مطلب دغه کمپیوټر راشي کنه ورته ستن ورته وي خو دې ته اکثر هغه جناستن وي نو دې چې کمپیوټر څنګه راشي کنه نو کمپیوټر لدی کوي خواش ادھر ہو جاؤ مجھے ٹھیک وہ لڑکی انجیکشن لگائے گی اس کا ہاتھ مجھ پہ صاف آ گیا ہے په پښتو کې وندته ما ته به ټیک هغه جناستن وي دا غي لاس په ما صاف راغلی دا جوخ نشي کنه خدای راځي په دې هسپتال کې در باندې ګړیارو او داسې اوازې هم چې امریکای ته برازه اسماعیل شاهد صاحب او چې دا خبره ده جی امریکا کې وزن د فرمان صاحب لکه فرمان خو زما رور دی او داغه زوی د قسم چې کوم داغه ان شاء الله تعالی امریکا کې موږ ملي زوی د پاره رشتہ مل تکړه ده بلکې زموږ خان د عدالت نه سه بد خو چې موږ आवाज وکړو دا الته आवाज جو بس موږ خوشاله شو دا شکر دی دا الله کرم دی आवाज وکړي کنه هغه دومره مینه لري کاستم مې په خدای ما ته دغه نشه علمزیب مجاهد عمل ته دی بالکل او وکیل خان ته به د پته زما خیر ته موجود وي چې هغه دا خبرو کا الانګه د غلط ملل ک فل لغه سټم نه دی خداغه دغه ته وګوره جذبي ته وګوره چې بابو زب په خپل ټیکټ راغی امریکا ته بس زما واستاوي ختم ګرځا ستا په مخ کې یاد دي دا خو د اواز کې تاسو وي خو دا غړې هم خدای درکړی دا شکر الحمدلله الله کرم دی په کې تماچی دي حقوا کلی په کلی دا خو دي کنه دا خدا خو خیر مانه ایره دا اکثر مله دې زما دغه چی نو زه اکثر لکه یو دغه کوم چې ته چې شوم شي او زه پتنګ شما ته چې شوم شي او زه پتنګ شما داسې یو شپه د سوځېدو دپاره غواړم داسې یو شپه د سوځېدو دپاره غواړم دا د ارمان ګل د رژېدو دپاره ډېر ښه او په تلو کې د یو فنکار په حیث د یو اداکار په حیث د یو هنرمند په حیث خپلو مینهوالو ته د ډیوه ریډیو لیدونکو ته به څه پیغام ورکول غواړئ
بجی پیغام خو به دا ورکوم چې بس امن کې اوسئ، د خپل مور او پلار ډیر خدمت کوئ، ځکه چې هغه صرف او صرف امور او پلار زموږ خدمت ته ناست دي. غریبانان خو مطلب دی چې کومې خواريانې را سره کړي هسې له خو نشو ورکولی، خو چې تر څو ژوندي وو زما پلار خو حق رسېږي، الله دې جنتونه نه مور مې ژوندی ده، شکر الحمدلله چې د کوره روزم نو تر وره پورې راپسې راشي او راته دعاګانې کوي. نو بس د خپل والدینو ډیر خیال ساتئ، ډیر خدمت یې کوئ، هم په دې کې جنت دی. او بیا خو د مور مطلب د مور چې ده نو مطلب د حقوق جنت دی. نو بس زما په دې خبره باندې خاص کر عمل کوئ. او ستاسو مطلب دیوی چې څومره ملازمین دي، څومره پکې مطلب کار کوونکي دي، نو ټولو ته ډیر ډیر سلامونه، ډیر دعاګانې او ډیره مننه ده دي چې زمونږ غونډې داسې فقیران فنکارانو سره د دې دومره مینه ده چې مونږ خلکو ته مخامخ کړي او خلک مونږ وګوري. ډیره مننه ستاسو اسماعیل شاهد صاحب او د ډیوه ریډیو قدرمنو اوریدونکو لیدونکو. همدا وه د دیونه د ډیوه ستوري خپرونه تاسو واورېده او کتله. د راتلونکي جمعې پر ورځ به د یو بل ستوري سره ستاسو په وړاندې راځو. د وکیل خان د ناخلم اجازت، د لوی الله په امان.